ننګرهار کې د ملي اقتصاد په دوامداره وده کې د کورني اقتصاد رول تر سرلیک لاندې درې ورځنی علمي څیړنیز کنفرانس پرانیستل شو. په دغه کنفرانس کې د لوړو زده کړو وزیر، د اقتصاد وزارت مسلکي معین، د دغه وزارت د پلان او پالیسۍ عمومي رئیس، د ننګرهار پوهنتون رئیس، ولایتي مسؤلینو او د هیواد او نړۍ د معتبرو پوهنتونونو استادانو او څیړونکو په حضوري او آنلاین توګه ګډون کړی. د لوړو زده کړو وزیر شیخ ندا محمد ندیم د کنفرانس کې د وینا پر مهال اقتصادي پیاوړتیا کې د څیړنیزو بنسټونو او څیړونکو رول مهم وباله او ژمنه یې وکړه چې د دغه وزارت په چوکاټ کې به د څیړنیزو پروګرامونو برابرولو ته لا نوره پاملرنه وکړي. زموږ دا تعهد دی چې موږ به ستاسې څیړنو ته په احترام ګورو، ستاسې د څیړنو به استفاده کوو او حضوري شریعت هم نظام دا مکلفیت لري چې د هغه چا څخه استفاده وکړي د استعداد څخه چې څوک په هغه فن کې مهارت لري. ورته مهال د اقتصاد وزارت مسلکي معین عبداللطیف نظري وویل اسلامي امارت د سیاسي، اقتصادي، بانکي او نورو نړیوالو محدودیتونو سره سره د کورنیو تولیداتو څخه په ملاتړ او اقتصاد محوره نړیوالو اړیکو جوړولو اقتصادي خپلواکۍ ته ځان نږدې کړی. در گذشته ها شما شاهد بودین که حتی معاش کارمندا توسط خارجی ها پرداخت میشد. امروزه غیر از اینکه ما تامین معاش کردیم، بودجه ملی خود با عواید ملی ترتیب کردیم، پروژه های کلان اقتصادی، انکشافی و توسعه‌ای توسط بودجه ملی مطرح نظر قرار دارد. د ننګرهار ولایت مرستیال والی هم نړیوالو سره د متقابلو اړیکو په درلودو د اقتصادي ودې لپاره مناسبو شرایطو څخه یادونه وکړه. الحمدلله د افغانستان په جغرافیه باندې اسلامي نظام حاکم دی، په هیڅ یوه نقطه کې څوک جرأت نشي کولی د امن اخلال کړي. نو ټولو ته دا زمینه برابره ده، که وړوکی دی، که زوړ دی، که ملا دی، که عالم دی، که علمي کادر دی، هیڅ چا دا بهانه نه پات چې امنیت خراب دی او زه دلته یوه څېړنه نشم کولی. ټولو ته دا زمینه برابره چې خدمت وکړي. بل لور ته د دغه کنفرانس تنظیمونکي او د التقوا لوړو زده کړو خصوصي مؤسسې رئیس پوهنیار خوشحال جواد وویل په دغه کنفرانس کې به د هیواد د پوهنتونونو ترڅنګ د ایران، پاکستان، هند، مالیزیا او یو شمېر نورو هیوادونو معتبرو پوهنتونونو استادان خپلې څیړنیزې مقالې وړاندې کړي. په تیرو څه کم 4 کلونو کې د افغانستان مختلفو امارتي او خصوصي پوهنتونونو په ډیرو مهمو موضوعاتو باندې، هغه موضوعاتو باندې چې د افغانستان خلک او ټولنه ورته مبرم اړتیا لري، علمي څیړنیز کنفرانسونه ترسره کړل. د یادونې وړ ده چې تېره اونۍ په کندهار کې هم د ننګرهار پوهنتون له لوري یو علمي څیړنیز کنفرانس ترسره شو چې د اسلامي امارت زعیم امیر المؤمنین شیخ هبت الله حفظه الله ورعاه هم پکې ګډون کړی و.